نوروايا كان خا يوازي بروتين او چکڑا بالکل یواز پروتی مست خا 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 زه درشم او بالکل راشه چراتلی نوزان سره بدر ټاکونه هغه درست نه دی ا ټاکونه نه چور گئی چې ما غو ویډیو کتا هغه ویډیو خو زما دانا اون پیل کرا دې دا ثابت کړ چې هغه زما دا نوزا هغه ته خپل اکاونټ نه یو پینزن لس لک روپیه بزور لګما راشه راشه چکڑا زه در باندې ثابت کوم کنه چې زونه کوم کنه نو په ما باندې ورځ نه تیږي چکڑا مړ دی خو ته دی وګوره तो गुजारा साहब तो पल्लस रुपये से ज्यादा सुड़ो वार के तो माल 10 लाख रुपये चरा के दुरवाए कना खाई वाजे प्रोते आओ चकड़ा बिल्कुल यवाजे प्रोते मस्ताजो बाचे की चिरे जमकदा हालात थे द गरीब से तक बनी कल दा अखपल सर चिरे पगटू पूरी मगी कल पुवन पूरी मगी कल पति तरह के मगी सो को आज प्राते हुनो हा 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 जा दर्शन आओ बिल्कुल राशा चिरातले नुजान सर बदर ठाकुन आगा ग्रिस ने दी आ ठाकुन ने चोर गई आगा लग्न रमी नागा बजान सर चिदे रा बोड़ी चिबे दता तकलीफ नहीं जी बहुत नाजुक सूरत हाल है क्या कड़ा यो खबर तकुमा स्टा गिर खरेली डिर फोक्ती औ कुजमा पशान शेखान شیخان خود ما سی خوش شی شیخان خدی کنه مرا شیخان جمعه چیدی استاز گونه که خواگه خواگه خلکو سر لگی کنه نور خوب پوی کنه نور خوب پوی کنه او خب پوی ما چکلا الله پاک تیرا والی یار چی استاز دو خوشانو تازه ما بند نکو کنه نو زمان نوم بچیره ایسی پی شیخ نو مرگرو دونه خو بیغیرت ده چې په میډیو کال چې راغنه چا ته ټلیفون کړو نو دوی ته دا بغره د سیمانو د سوړه چې راغنه دا ته کار کړو نو مارګر راشي دا لا تاسو په خپل وګورئ دی بہت نازک صورت حال ہے مارګر دا قسم میکاپونه دی او دا قسم کاتی دی نو کوم ډیر صبر کو کنه زمون نه برداشت نه کیږي ولی چې زمون نه برداشت نه کیږي مړه مرګرو دې چې نه کنه ځان باندې نوم اپریدی خو دې اپریدیان چې دې کنه ډیر یو غیرتمن او ډیر نراق قوم دې هغه چې کنه دا قسم دا کاتی دا ګلو کاتی نه کوي چې ټول تباله شي دا بغره به کرا کړی او دا شوړه به خلکو لور کوي چې دونه خارق ته کی کنه زما خواله ځان راورسوه چې دا غوښانو دازې د لبن کې مچ ټپ کوم دلته هم بدل ټپ کما بیا غیرت بیا شرما بیا یا دا چې ما غو ویډیو کتا هغه ویډیو خو زما دانا اون پیل کرا دا ثابت کړ چې هغه زما دا نزا هغه ته خپل اکاونټ نه یو پینزن لس لک روپیه بزور لګما راشه راشه چکړه زه در باندې ثابت کوم کنه دا ما درو نه لګي مرګرو دا د میډیو دا او د بیا بل پټو ما د دې سر لګولې او تاسو دې دې ته په غور وګورئ او دا فیصله چې دا په تاسو باندې دا میډیو ځان تر ورده وای او بیا په میډیو کې چې کنه لاندې ما ته ولیکئ چې یا دا چکر دی یا نه دی دې پښتنو له دوکې ورکئ ثابت مې کړه کنه ما در باندې راکه لس لس لاکھ روپۍ چې زونه کوم کنه نو په ما باندې ورځ نه تیږي چکر مړ دی خولې ته دی وګوره ته غوزانه ثابت ته ورځ په لس روپۍ چې دا سوړه ورکه ته مال 10 لاکھ روپۍ چراکې لس لاکھ روپے راگا کا نہ راگے کا نو لس لاکھ پیری چرے تو تر خجوم بن کالا کا چے بن کما اتے گا یلا گڈی اتے گا اتے گا